بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ په ایونت هینډلینګ باندې خبره کوو. پریویس لیکچر کې موږ د جی او ای جوړ کړی و او د کې موږ یو جی لیبل اغستې دی، یو جی بټن هم اغسته. اوس زما چې زه په دې بټن باندې کله کلیک کوم نو د هلو ورلد په ځای دا چینج شي او د ځکه د انټیلیجنس چې دی هغه راشي. نو مطلب بټن کلیک به موږ هینډل کوو، ایونت هینډلینګ وکړو. نو ایونت هینډلینګ د لپاره چې کوم دی نو هغه درې ریکوایرمنټس دي. فرست چې کوم دی نو هغه د ایونت جنریټر، دویم چې کوم دی نو هغه بیا د ایونت listener او دریم چې کوم دی نو هغه کنیکشن دی between A and B. مطلب د ایونت جنریټر او د ایونت listener ترمنځ کنیکشن جوړول دي. نو اوس زوم په دې کیس کې ایونت جنریټر چې کوم دی نو هغه بیسیکلی دا بټن چې کوم دی نو دا به زوم د ایونت جنریټر کار کوي. په د دې باندې چې کلیک کوو نو ایونت به پرفارم کیږي. نو بټن چې کوم دا زوم ایونت جنریټر ده. دین علاوه نور شیزونه هم کې دي شي، چیک باکس، ریډیو بټن یا نور کنټرولز هم کې دي شي. بیا چې کوم دی ایونت listener دی نو ایونت listener بسوي مونږ به بیسیکلی یو کلاس اخلو او کلاس چې کوم دی هغه به امپلیمنٹ کوي به یو انټرفیس او هغه انټرفیس چې کوم دی نو هغه د اکشن listener. نو مونږ به یو کلاس اخلو، هغه کلاس به څه کوي دا چې کوم انټرفیس دی اکشن listener دی به امپلیمنٹ کوي. نو په انټرفیس باره کې موږ ویلو چې په انټرفیس کې چې کوم دی نو هغه ابستریکټ میتھډز وي او کم کلاس چې هغه انټرفیس امپلیمنٹ کی لکه لیټ سپوز دلته کې موږ سره کلاس دی بټن هینډلر BH. نو دا کلاس اوس ریسپانسیبل دی په دې انټرفیس کې چې کوم ابستریکټ میتھډز دي دا غي اوورراید کولو لپاره. نو په دې کلاس کې موږ سره چې کوم ابستریکټ میتھډ دی هغه ابستریکټ میتھډ دی اکشن پرفارم. سوري په کلاس کې نه بلکې په دې انټرفیس کې اکشن پرفارمډ یو ابستریکټ میتھډ دی. نو دا ابستریکټ میتھډ موږ څه کوو دې کې به اوورراید وکړو. نو بیسیکلی موږ دا څه کوو دا به اوورراید کوو. نو دې کې بیا زموږ خو خاله چې موږ دې کې څه کوډ لیکو. نو خبر دا چې کله دا بټن کلیک شي نو دا فنکشن به ایگزیکیوټ کیږي، دا اکشن پرفارمډ به ایگزیکیوټ کیږي. نو جا ولا سکړی دی موږ ته غلاره خولې دا خواږي چې کوم دی نو لاره موږ ته خولې دا خواږي دا فنکشن چې کوم دی د کې کوډینګ نه دی کړی. دا کوډینګ موږ د لپاره پرې خېل چې موږ په خپل په دې کې کوډینګ کوو انکمپلیټ دا پرې خېل. ځکه چې اوس دې بټن نه زه کار غستل غواړم دا خو از پروګرامر زما کار دی خواږي ما ته غلاره خولې دا. اچھا نو سره ایونت جنریټر هم رالو او ایونت listener هم رالو. اوس د دې کلاس ترمنځ او د دې بټن ترمنځ به څو کوم به کنیکشن جوړو. هغه کنیکشن به داسې جوړو چې زه به د دې کلاس آبجیکټ کریټ کما، آبجیکټ به زه د دې کلاس کریټ کم او بیا به زه د بټن ته وایم دا غي طریقه دا لیټ سپوز بټن چې دا هغه btn دا ډاټ اډ اکشن listener او دې ځکه ورته زه د دې کلاس آبجیکټ پاس کوم. د کوم کلاس آبجیکټ ورته پاس کوم د دې BH کلاس آبجیکټ ورته پاس کوم. لکه لیټ سپوز زه چې BH علیکم سر جی او BJ is equal to new BH. نو دې طریقې سره موږ ایونت هینډلینګ کوو. اوس راځو خپل کوډ ته او دا چې کوم موږ تھیوري دې کې ډیسکس کړو اوس پریکټیکل امپلیمنٹ کوو. نو تاسو به ان شاء الله په دې ایونت هینډلینګ باندې وپوه شئ. نو دې ځکه موږ جی او ای الریډي موږ سره شته، جی فریم دی، جی پینل دی، جی بټن دی. هلو
GUI ده. وعلیکم سر جی. اچھا نو کوډ ته راځو. فرست اف ال تاسو به څه کوئ په دې کلاس کې دننه تاسو به یو nested یا inner class به جوړ کړئ. په کلاس کې دننه زه یو inner class جوړوم. نو زه وایم دې ځای کې class button handler implements action listener او زه به د دې کلاس body جوړه کړم. نو یو خبره خو دا ده چې دا action listener چې کوم دی دا انټرفیس به زه import کوم به د دې چې کومه لایبرري ده alt enter کتل به غواړي او دا import شوی دی java.awt.event.action listener. نو دا بیسیکلی انټرفیس دی. که زه په دې کلیک کما کنټرول ونیسم او په دې زه کلیک کوم نو دا ما د انټرفیس ته راولي public interface action listener extend event listener. او که تاسو وګورئ نو دې کې public void action performed دا هغه میتھډ دی او د دې میتھډ چې کوم دی باډي نشته means دا یو abstract میتھډ دی او د دې آرګومنټ چې دا action event دی. نو اوس زوم دا کلاس دا bh موږ له error ذکر کوي ځکه چې موږ یو انټرفیس امپلیمنٹ کړی دی او دې کې چې کوم میتھډز دي هغه هم اوورراید کړي نه دي. نو زه به دلته alt enter کوم او چې کوم دا میتھډز دي امپلیمنٹ میتھډز به زه امپلیمنٹ کوم. نو په دغه انټرفیس کې صرف هم دا یو میتھډ دی action performed زه به اوکې کوم. نو دا هم سره action performed دې ځای کې راغلو. نو حاضر صاحب به زه داسې وکړم چې په کنسول کې به پرنټ کوم button clicked. اچھا نو اوس دا چې کوم کلاس دی دا اوس لینک کول دی د بټن سره. نو ما تاسو ته وایي چې د دې کلاس به زه واپس د کنسټرکټر ته رالم abs demo ته او په دې کنسټرکټر کې زه bh obj is equal to new bh دا ما د کلاس آبجیکټ جوړ کو او اوس زه وایم بټن ډاټ اډ اکشن لسنر او د دې آبجیکټ نیم دی obj. نو بیسیکلی دې سره څه کیږي زموږ ایونت جنریټر او ایونت لسنر خپلو کې کنیکټ شي. نو اوس کدا دغه زه دوباره رن کوم او په بټن باندې کلیک کوم نو یې سره به دا میتھډ ایگزیکیوټ کیږي او موږ ته بدلته په کنسول کې به موږ تخکاری بټن کلیکډ لکه لیټ سپوز په دې کلیک مې باندې کلیک کوم نو موږ ته دې ځکه بټن کلیکډ ښکاري چې څو ځل تاسو کلیک کوئ نو دا میتھډ به ایگزیکیوټ کیږي موږ ته په دې ځکه بټن کلیک ښکاري. خو موږ په کنسول ته نه راځو بلکې زوم مقصد دا چې موږ دا هلو ورلد په ځای انټلی لاجکس راشي دې ځکه. نو دا غي طریقه دا ده چې جی لیبل موږ سره الریډي شته په دې کې LBL دی. نو زه به د پرنټینګ په ځای ورته وایم دې ځکه LBL ډاټ set text او په دې ټیکسټ کې ورته سټرینګ پاس کوم. زه په لیبل کې دنه سکول غواړم ټیکسټ سیټ کوم نو زه ورته وایم انټلی لاجکس او دا کار به کله پرفارم کیږي کله چې دا میتھډ ایگزیکیوټ کیږي او دا میتھډ به کله ایگزیکیوټ کیږي کله چې بټن کلیک کما. موږ دا پروګرام دوباره ایگزیکیوټ کوو. نو زه اوس په دې بټن باندې کلیک کوم او د دې کلیک سره بس کیږي هلو ورلد چې د دې په ځای به انټلی لاجکس راشي. نو ټیکسټ چینج شو او هغه کوم سره د ځکه انټلی لاجکس رالو او وسره تاسو دا وړي چې دا پینل چې کوم دی دا جی پینل چې کوم دی د بیک گراوند کلر دی هم چینج شي. لیټ سپوز سایان دي شي نو بسو کو وسره به کوډینګ دا کو چې زه ورته ما p dot set background او color dot cyan. نو بیسیکلی دا بټن کلیک باندې موږ څه کوو alt enter کې چې کلر امپورټ شي
یو همغه په لیبل کې ټیکسټ سیټ کو او بل همغه د پینل بیک گراوند کلر چینج کو. دا پروګرام زه دوباره رن کوم. اچھا دا هم سره اگین چې زه بټن کلیک کوم نو یو به دا ټیکسټ چینج شي په لیبل کې او بل به دا بیک گراوند کلر چینج شي. نو انټلی لاجیک سمرالو او موږ سره بیک گراوند کلر شي د پینل دی نو هغه هم سره سایان شو. نو دې طریقې سره موږ سکو ایونت هینډلینګ کو. موږ سره بیسیکلی درې شیزونی په دې کې یو ایونت جنریټر وی بټن هغه سره لړی و، بل ایونت لسنر وی دغه انر کلاس جوړ کو، په کلاس کې د نمبر کلاس جوړ کو، دا کلاس کوم دی او په دې کې موږ امپلیمنٹ کو ایکشن لسنر چې کوم یو انټرفیس ته او پای کې دا ابستریکټ میتھډ او هغه میتھډ موږ اووررایډ کو او هغه کې موږ د خپل مرزي مطابق کوډ ولیکلو. دا کوډ به کله ایگزیکیوټ کیږي چې کله زه بټنه کلیک کما. خو هغه د لپاره تھرد سټپ دا و چې موږ د دې کلاس د بی ایچ آبجیکټ هم جوړ کو او هغه آبجیکټ به موږ د بټن ته خو چې کلم ته کلیک شنو څوک به لیسن کوي دا آبجیکټ د دې کلاس آبجیکټ به لیسن کوي. نو دا ټول میکانیزم دی د ایونت هینډلینګ. اچھا په دې کې اوس ایکشن پرفارم کې موږ ته دې ځکه دا ایکشن ایونت یا یو ارګومنت ملويږي ای. نو دې کې بیسیکلی انفارمیشن راځي چې کم کمپوننت په وجه دا فنکشن به ایگزیکیوټ کیږي. اوس حاضر سات ما سره خو یو بټن ده، لکه ما سره جست یو بټن ده. نو لیټ سپوز ما سره درې بټن دي ځکه ریډ گرین بلو. نو بیا به فیصله کول غواړي چې کوم بټن به زه دې ځکه هندل کوم. اوبه ان شاء الله پر روان کلاس کې به وي چې موږ سره درې بټن وي ریډ گرین بلو او چې په کوم ځای کلیک کوم نو دا غي مطابق بس کیږي دا بیک گراوند کلر به چینج کیږي. نو پای باندې ان شاء الله په روان لیکچر کې خبره کوو.